الحمدللہ الحمدللہ زمون د یو आवाज نه بعد د یو پلار زړه ته سکون ملاو شو، د یو مور ته سکون ملاو شو، یو فیملی ته سکون ملاو شو، د خپل خپلوانو سکون مونږ بسو، زمونږ आवाज بچی داستا سو مینا دا داستا سو دواګانی دی. نن زه په دې خوراوتم نسی د پټو طرف چکر مې راولګولو، هغه ویډیو دوه ورځې مخکې ما کړې وا د رحمن الله چې کم د رحمت الله زوی دی، افغانۍ وو، پلار یې د کباړ کار کولو، ذهني مزدوره وو، د اتو کالو ماشوم دی او ورک شوی وو، پلار یې ډېر په لټون کې وو، ډېر پریشان وو، پسې څلور پنځو ورځو نه پسې ګرځېدو هم ماته کال وکړو، واټسپ یې وکړو، میسج یې وکړو چې یاره ډېر ستړی شوم، ډېر وګرځېدم، غریبي مې هم دا کار روزګار هم نه شوم پرېښودی. دغه ماشوم زمانه لپته شوی دی، اته ورځې څلور پنځه ورځې کېږي داسې غالباً، خو زه پسې ډېر وکړېدم او په ګوتو رانغې فیارې مې کړې وې تاڼو کې. نو هغه بیا تاسو مثال د ده دغه خوشحالي وګورئ، د ده دا مینه وګورئ چې زمونږ د یو ورکوټي شان میسیج نه بعد دغه بچی الله تعالی پیدا وکړو. د یو ورور سره په کور کې وو، دغه ویډیو یې وکته، دغه والد صاحب ته یې کال وکړو، نو ده ته یې حواله کړو. جان نیوز والا نه چې ما ورته یو پکچر لګېدلی وو، زما آواز یې اوچت کړو، هغه شیر کړو، نو الله دې ونازوي. زه ورنه ډېر خوشحاله یم، او خاص کر هغه کور والا نه چې هغه زما زوی ساتلی وو، دغه سره وه او ما ته یې راکړه. نو الله دې عزتمن کړي، او دغه تاړې والا نه، د پندو والا نه، نو الله دې عزتمن کړي. خاص کر ټولو نه د جان نیوز والا او کاکا تاڼې والا نه ډېره شکریا ادا کوم. نو الله دې عزتمن کړي، د چان چې پی ورکړي، نو الله دې والا د زړه صبر ورکړي، او زما دغه زوی ما ته ملو شوه. نو جان نیوز والا نه ډېره شکریا ادا کوم، ډېره مهرباني ستاسو نه، ډېره مهرباني. بیا چې څومره زموږ اداري پولیس خاص کر هغه وسره شانه بشانه وو او پلټون کې وو، وسره دا هم شکریا ادا کړي، موږ هم شکریا ادا کوو. دغه سی ورکه چې کیږي یقینو کا موږ له ډېر زور را کې، ډېر خپه کیږو، ځکه چې د یو پلار نه، د یو مور نه، د غېږې یو ماشوم له درکه شي پته نه لګي چې هغه به مثال په کومه کنده کې پروت وي، په کومه کوڅه کې به وي، چا به وړی، چرته به وي، څنګه به وي. نو ډېر یقینو کا انسان ډېر ذهني پریشانه وي او ډېر سرګردانه وي، یا څه غریبي شي، څه بے وسی شي، او کار روزګار دم نه وي، او د کباړ کارم کې یا دیاړي کې، نو هغه دپاره ډېر مشکل وي. ځکه چې مثال دغه بچی که هر څنګه وای، که ذهني مزوره وای، که لیونۍ وای، خو که هر څنګه د مور او پلار د زړه ټوټې دي، هغه په چا پرزو نه شي. نو موږ لم ډېره نن خوشحالي میلاو شو، ډېر سکون موږ ته میلاو شو چې یو ورکه یو بچی را پیدا شو، دغه پلار لا، دغه مور لا، دغه غېږې دغه بچی واپس راغې. نو یقینو کا چې زمونږ نن د اختر ورځ ده، د خوشحالۍ ورځ ده، چې دغسې زه ویډیو وکړم او هغه مثال د هر چا وي، که هغه د خدای نه خواسته، که هغه د افغانستان یو ماشوم دی، که هغه د پاکستان یو ماشوم دی، پښتون دی. موږ د انسانیت دپاره کار کوو چې زمونږ دا کیمرا، د مایک مثال کلاویږي، په یو غریب به کلاویږي، په یو دردمند به کلاویږي. د چا آواز چې موږ جوړ شو، بیا هغه مثال زمونږ د آواز نه بعد هغه ته لږه سکون، لږه خوشحالي میلاو شي، هغه ته هم مثال زه به دا وایم چې لږه هم موږ ته انتهایی یو په لسه موږ ته هغې نه زیاته خوشحالي میلاویږي، چې زمونږ د وجې چاله د خیر ښېګړې کار مثال ور ورسېدو، زمونږ مثال موږ ته ډېره زیاته خوشحالي میلاویږي. انکرو که زه سوچ هم نشم کوی، زه فکر هم نشم کوی چې کومه خوشحالي نن په دغه پلار یې ده، په دغه مور یې ده، په دغه خاندان ده، هغې نه ما ته یو په لسه زیاته خوشحالي میلاو شوه چې ما ته یې اوس کال وکړو، واټسپ باندې میسیج وکړو، بیا یې دغه ویډیو راولېږله. نو یقینو که ډېرې زه خوشحال کړم، ډېر مطمئن شوم چې یاره په یو دوه ورځې کې الله تعالی دله د خپل بچی را پیدا وکړو، او د غېږې دغه خوشحالي دله واپس راغله. نو ډېر موږ ته سکون میلاو شي، او ډېره خوشحالي میلاو شي چې څومره زموږ د سوشل میډیا والی دي په هر پلیټفارم باندې مثال، نو هغه کوشش ته کوي چې دغسې مثال لټون. ځکه چې مثال دینه مخکې ما څلور پنځه دغسې ویډیوګانې نورې کړي، خو د الله په فضل باندې هغه الله تعالی را پیدا کړي دي. دغسې یو ماشوم وو، ذهني هغه کم از کم د 14-15 سال وو، او حیات آباد پیسې وو نه لپته شوی وو. بیا هغه پلار یې ډېر لټون وکړو، ډېر پسې وګرځېدو، په ګاډي سپیکر هم تړلی وې، مولانا صاحب وو، هغه سره ډېر علم داسې نه وو،
چې یاره زه به میډیا والت وي. نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی، هر سړی په جیب کې په کور کې دی، ډېر اسانه پته لګي. ګنټه په ګنټه کې مثال ته ملکونو نستا ویډیو وځي، نو کوشش کوئ چې چانم دغسې ورکه کیږي، که هغه ماشوم وي او که هغه هر سیز وي، نو ډایرک سوشل میډیا ته یې اپلوډ کوئ. سوشل میډیا چې څومره بیا زمونږ د خاص کار فیمس ملګري دي، د میډیا والت څومره دي، غټ پیجونه دي، هغه کوشش کوي چې دغه ویډیو زر رخلي. او ځکه چې مثال یو مور ته خوشحالي ملاویږي، یو پلار ته خوشحالي ملاویږي، دا نه غټ خوشحالي خو زه نه وینم. نو زر کوشش کوئ چې د هغه مثال په مرسته کوئ، د هغه په تعاون کوئ، دا ویډیو ویله شیر کوئ چې چاله مثال دغسې ویډیو څوک هم ورولګي، انکار ورته مه کوئ، د زړه نه یې ویله شیر کوئ او د زړه نه ورځئ. ځکه دغه ورکه مثال د ټولو ورکه ده، دغه درد د ټولو درد دی، او بیا خوشحالي د ټولو خوشحالي چې را پیدا شي. نو کوشش کوئ د یو بل چې په کار راشو، د انسانیت په کار راشو، د خدمت په کار راشو. زه خو ډېر خوشحالیږم چې دغسې ویډیوګانې مثال موږ له مخې لره شي، او زه بیا شیر کوم، او بیا هغه ورکه را پیدا شي، نو ماته یقینو که ډېره خوشحالي ملاویږي. پښتنو دغسې مینه محبت کوئ، الهم خوشحال لره. ډېره مننه بیا د رحمت الله ته، ډېر ډېر دغه بچې مبارک وي چې الله تعالی زموږ د یو ورکوټ شان ویډیو نه بعد د ده زوی را پیدا کړو، د ده د زړه ټکور شو، د ده سینه یخه شوه، د ده د سترګو رڼا راغله. نو الله دې ده باندې دغسې خوشحالي بار بار راولي. بیا دې ډېر ډېر مبارک وي.